ولي سوادي ها سوادي كنا سوادي ولي سوادي لا توبي لا غوانا كا كنا ولي سام نانني بروجرام كي بمنگ ديالي شاكونا تي تنگاو منگ يرا داود شاد زيوالور بابل را نولي يرا داود جارا پروگرام کنسلو دیتے منگ نه شوٹنگا ولا یار کسرا تا دا خبرو کنو موتے وار مخطا کوا یار میں دا خلا سن دی سونیا شا تن اح اح ولی کے سوادی کنا ولی سوادی لگا ٹوپے لگا وانا کا کنا سبرو کا دا غن دے نو هغه تیل را واله که نه دا ټوپۍ ور له پلږه غوړه که دا مولۍ ګورې دا مولۍ مولۍ پرېږده مولۍ به داود شاه کې ومنډه خو هغه تیل را واله شه به دا جي هغه تیل دي تا خو تیل را واخېسته خو زما دا شی کار نه کوي ډبری شیخ نه دی دا یاره بس به تا ته څه وایم دوی نه خپل کارونه کېږي نه وایم چې په دسې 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 تېنه پرېږم دا دوی دا غرونه نه دي دا دسې زه پرېږم